رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، البيغمبر صلى الله عليه وسلم د سیرت د درسونو د مبارکه کړی او سلسله روانه وه. د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره اخیرنۍ خبره موږ دا کوله چې یهودو خواسم بغزو د مسلمانانو سره، خو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بدر د غزانه واپس راغی او هغوی ته پته ولګېده چې الله مسلمانانو له فتحه ورکړې ده، نو د دې ځله سه د هغوی هغه بغز او حسد او دشمني ښه ډېره شوه. بعض د هغوی حالات ما بیان کړي وو، دغه شان بیا غوی دمکی او قسم ورکړه مسلمانانو ته چې تاسو دا سوچ مه کوئ چې موږ هم د قریش په شان یو، هغه خو داسې خلک دي چې په جنگ نه پوهېږي، موږ په جنګونو پوهېږو. او دا و یهود بنو قینقاع، دا خبره یاد ساتي ذهن کې، ځکه چې روان درسونو د سیرت کې به د نورو یهودو تذکره کېږي، نو چې تا ته دا پته چې دا یهود دا د مدینې نه ویستې شوي، نو دا د یهود بنو قینقاع وجه دا ده. موږ ذکر کړی وو چې دا په دې یهودو کې زړور خلک وو، نو دوی دشمني را ښکاره کړه. هغه نور هم دشمني کوله، خو هغه غلي وو د یېرې د لاسه. بیا دوی دغه زنانه سره چې کوم عمل وکړو، او هغه مسلمانه زنانه وه، او دوی کوشش وکړو چې هغه د هغې د مخ را ښکاره کړي او د پرده تې لرې کړي، نو د هغې په دفاع کې یو مسلمان را ولګېدو او هغه یهودي زرګر یې مړ کړو. بیا هغوی مسلمان مړ کړو، دوی سره خبره ګرمه شوه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی محاصره کړو. بیا هغوی تسلیم شو او ډېر زور چا لګولی و چې دوی ته سمه وایه. عبد الله بن ابي بن سلول منافق خبيث، هغه دا زور لګولی و چې دوی ته سمه وایه. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی د مدینې نه وشړل او مالونه دوی نه پاتې شو، هغه مسلمانان واغستو. بیا د هغې نه بعد یو غزا راپېښه شوه چې هغې ته ویل کېږي غزوة السويق. دا کله شی وه، څنګه شی وه، ابو سفیان څنګه راغلی و مدینې ته، او بیا څنګه وتښتېدو د مدینې نه، او وجه د تسمیې چې ولې دې ته غزوة السويق ویله کېږي، هغه موږ ذکر کړې وه. په دغه ځای باندې خبره ولاړه وه، او نن به انشاءالله د یوې غزا تذکره کوو. دغه شان کټېم یو بله، او د یهودي کعب بن الاشرف د مردارېدو واقعه، او ولې وجل دی مسلمانانو، دا ټول تفصیل به بیانو. د دې غزا نه بعد د غزوة السويق نه بعد یو بله غزا راپېښه شوه چې هغې ته ویل کېږي غزوة ذي امر. غزوة ذي امر ولې دې ته ذي امر وایي، دا به مو انشاءالله بیان کړو. د احد د غزا نه مخکې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غټه عسکري حمله کړې ده، نو هغه هم دا غزا ده چې هغې ته ویل کېږي غزوة ذي امر. په محرم کې ده حدیث را پیښه شوې وه، او د هجرت دریم کالو وجه دا وه چې مدینې ته هغه کسانو خبر راوړو، کمو چې به د بهر او د خواو شاد علاقو خبر راوړو مدینې ته،
ناغوی دا خبر راولو چه بنو ثعلبه خاندان او دغشن بنو محارب اغا طول را جمع شوی دی او پا دی مشوره کی دی چه پا مدینه بندی بسنگ عمله کو. بس سیرتون که رازی چه یو سره و اغا تولی که دعثور ابن الحارث او دی دا بنو محارب خاندان نو دعثور ابن الحارث دی دا بنو محارب نو نوی دا کسان را جمع کرو را طول دا مشاران تا دی دو قبلو او پا دی بندی مشوره شروع شو چی بسه طریقه با مدینه بندی حمله کو. دا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلا ورسید ناغه دی زن سره سلور نیم سوا کسان مرگری کرو سلور نیم سوا چی باز پا کی سوارو او باز پیاده روانو او پا مدینه بندی عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ خپل شاته چې دینو نائب پرې خودو او هغه مشر کو. او عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ په دیسې نورو موقعو کې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مشرتیا ورته ورکړې یا څه د وزر د لاسې هغه ته ویلي ته پاتې شه. خو کله چې بیعت کېدو د هغه بیعت تذکیره به راشي په موقع ده پا کم موقع بندی بیاد شد؟ حدیبیه با موقع بندی آقا واقعا ورس تر روانه نو پا آقا موقع بندی بیعت شیو آقا دید لاس شیو چه عثمان بن عفان رضی اللہ عنه رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولی گوری عمر نکی نو زیم نکوم نو چا پا که دا خبر نشر کو چه عثمان رضی اللہ عنه چا وجلی او دا پا هر دور که دا منافقانو کاری چی دوی دیسی اخبار خورایی چی مسلمانان کمزوری شراغی دلاسا او دا آغا خلقو کار دی چی آغا تحقیق نکی دا مسئلی لیکن نن سبا غط دا غدام دی چی بس شی خبری اولی دو جو بس دزو نشرکی دزو نشرکی یو بگی دیسی نرا پاسی رجل رشید و خیار سڑے چی دا خبر پا دغزی ودری چرو رحول خود دی تحقیقو که دا کمزی که دی سنگ دی چاوی لی اس پا دی مخ که ورزو که دی سو خودیر شایعات زمان باره که نشر شوی لی خود دی مخ که ورزو که یو دا چا نشر کلی دا چا دا مشور کلی دا دا پاکستان ناو دا یو ملک ناو دا بل ملک نا تلیپون نرازی و تا پوسو ناو سی چلی دل چیره چا زهر ورکلی دی پا خوراک که و پا اسپتال که داخل لی و سخت حالاتی دی و بیوش دی دا علماء تلیپون نکی ملگری تلیپون نکی رسالی رازی سی چل لی خیر او خیر زورو رمتیم سی چل لی او چی سوک ده دیو حق خبری سر مقابله که ورواری نو پا دی خبرو پا دی زن سم مطمئن کی پا دی با مطمئن چی فدی با تزان سم اتمین که بلکه زخو دغو تواه مکم چیز ما باره که دیسی دروغ نشر که و با دیزان خوشحالی چی ورز با دیسی رایی جزاو بلکل مل شما او دی دنیا نبالار شما ختم بشی زمان دا سپر دا دنیا دا او زو با خورو که کی دا و خورو سر با خوری شما و اللہ با داشی زوانم پیلا کری جاغه با دا حق بیا بیانه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نلار کنه چا پا مرک سر حق ختمی دی دی پیغمبر دی مرک سر با حق ختم شی و دا خدا سلسله دی سی روانه دا هر دور که الحمدلله حق برشتی حق بیانی هر دور که اگه چی مرشی نور پس شاته چی مرشی نور پس شاته نو دی باز پا دی خبرو خوشحالی اوز دا شایع مشکل بیا داده چی مخی تا چی کم سادگان نشر کی اغون بیا دا تپوس نکی چی او دا شوی دی ندی شوی زی معلوماتو کم زی تپوسو کم نو دا پا هر دور که او پا هر زکی دا منافقانو دا غط کردار دا چه دروغ نشرکی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیعتو کو چه منگ با دا عثمان رضی اللہ عنہ انتقام اخلو او بیعت پا وقتی پا مرک باندیو شو دا غوی بیعتو ندیسی نو چه بیعتو شو چه تو بینزا وقتا منسکی بس او بیا باقی زن لمزدوری که بیعت چا تا پوسو که دا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ بیعتم پسکڑو بایعناهو علی الموت
مرگم بیعت کرو سنگ پا مرگ یا بے گٹو او یا بے مرو یو خوب کی نبی بک عثمان رضی اللہ نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپل لاس کی خو ملگرو بٹو اللہ سنے کی خو دو بیا پی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپل لاس لپاسو کو ویدا عثمان دے یعنی دمر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غب ایمان بانی یقین دے جشتی نا وقت دیتم اغم دیتا تیار جی عثمان رضی اللہ عنہ چنان سبا دا مجوس دا اولاد شیعگان و دا یهود و نصارا و دا خادمان دوی نن سبا چرے پا غبس خبر دیرے کئی ما مخی روز کی میوزی کی ولی دیو مولای تقریر کو عثمان رضی اللہ عنہ یادو چی اسری دس ایمان دے خبرمی ذکر دا عثمان دا لگے اگدکڑا چی منگ دا پتاو لگی چی دا دین دشمنان سن شرکو الگواری و منگ بداغی سنگ دفاع کو عثمان رضی اللہ عنہ اچت مؤمن و اچت صحابی دے او پا طول صحابہ کرامو کی دا دم مرتبہ پا فزیرت کی غدری مدا اول ابو بکر دے بیا عمر دے بیا عثمان دے رضی اللہ عنہ مجمعین عثمان رضی اللہ عنہ پا غزو زی امر کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ باندی شاید پریخو ویتا پاتی شو منگل آلو چکل رسول صلی اللہ علیہ وسلم روان شو پا دی لار باندی یو کسی او مندو چی اغتوی لکی گی جببار دا غنو مجببار او دا دا بنو سالبا خاندان نو نو دی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی راوستو یا رسول اللہ دا دیم پا بنو سالبا کی دا جببار نو میرے منگ را پلا را کی راونیو رسول صلی اللہ علیہ وسلم آغلا دعوت ورکو دا اسلام اسلام قبول کا دنیا و آخرت پا دی کامیاب شی بچ بش نو اسلامی قبول کو اسلام طرف تا دعوت ورکولو طریقی حکمتی دا بازو خلقو خبر وزرات زرکو زیگی دا بازو آگا کلونو دعوت کی خصوکی نمانی ورہ صرف دا اسلام طرف تا نیچی مسلمان شد دی طرف تا چی راشد دی گناونو نواپش شد او راشد دا باطل پری دا حق تر وولا دی دا پارم یو حکمت پا کار دی سونکی ایتا ورود انگو بس خلق بطوستا خبر منی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا انسان چی داغا جبیم دعوت کو او داغا دی اعمال هم دعوت کو مثلو چی اعمال ولی دعوت کیس آو دا اعمال چی کل تدیسی کی چی خلق دن متاثر شی نو دا سشو دا دعوت شو دا مستیو دعوت کی خلق تا تگوری خو چی کل تا پا یو کمپنی کی کار کیا تا سر اندوانی او چی کرده منزه تیم شنو تاسو یو زی کمپنی بنده که و شریک بنده که یو زی که نی پاو سات و شلمنت چی مونز ختم شی بی کولاو که ده بتا نسه متاثیره شو سب ده اسلام قبول که اخوی منگ یو شیو سوی وی منگ یو شیو دویم پتیگی ده منزه نه منگم پتیگی ده منزه نه دویم نلگی ده اسلام سره زمان گو سرم نلگی اسلام سره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جب کہ اللہ اناشنا اثر چھو پا دغلق ساتھ کی دے مسلمان چھو اللہ چیو کار کئی بیا دے دے مسلمانانو دا پارا دیر فائدہ من ثابت چھو پا دے چی لار و تا طول دخوا او زکی دے خود آغا علاقی سرے ہو نو دو تا دشمن طول لار خوا چی کم زکی جمع شوی دی سکی سنکی دا طول و تا خوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل نجدی شروع دوی دی زیتا وغو تا خبر راگا چی مسلمان ها خورا روان دی مسلمان ها روان دی و سلور نیم سوا کسان و سردین ها غوی و تختی دو دا غرونو دی سرونو تا او دی خولونو کی پت شو سوک یو طرف تلالو سوک بل طرف تلالو خوبیان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا زیتا ورسی دو خبر و تلاغی چاوی تختی دیلی خوبیان لار نو آغا زی که یو چینه دا چاگی تا ولکی ذی امر یا ذو امر دا آغا چینه دلاسا دا دی غزانم چی دا غسره ذی امر یا ذو امر خواه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم التلار دا محرم پا میاشک دا محرم دا میاشت آخرینی ورزوی بالکل او دا حجرت دریم کالو خو التی چی دینو دا سفر دا میاشت طول تیرا کریوا سفر میاشت دا طول رسول صلی اللہ علیہ وسلم
زو امر علاقه کی تیره کړی دا نو دیزی کی دو خبری یوا ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طول میاش تیری وجه داره چی ده خواهوشا چی کم قبائل لی کم بانده چیان دی کاغوی سه زرکی چی مون با مسلمانانو بانی عملو کنو چی آغوی تم پتاو لگی چی مسلمانان گره دیسی خلق ندی وی خواه بیدار خلق دی دشمن تی یو میشوم انتظار کئی ده آغوی بزی کی ده گوڑی غد خبر چی ده دشمن بزی کی یو میش ناسی دوی مفایده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده دی حق دار نده چی من پا دبان دی حرس قربان کو چاقی یوم یاش ده بچو نلری ده خزو نلری ده ملگرو نلری ده خپل کور نلری ده عیش و عشرت او نعمتون و خوراکون نلری او پا ده شل و زمگو که یوم یاش پروت سر پار آخر پروت ده اگه کما بچایی گوختا اگه کما کرسی گوختا اگه دقا گوختو چی دا انسانیت او دا مخلوق اللہ دا جہنم نبچ کے و جنت تیبوزی دی دا پار یومیش تیرا کردی دا او دا بدن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک بدن دا چی آگا و مکہ کی پاسی دلی دی او دیار لسکار دا بدن چیرے ناس ندے بیا پا مدینہ کی او دیس قسم حالات دین سخ سخ حالات چیرے پا مکہ کی تیر شوی دی او بیداغین سخ روان دی پا سیرت کی باز واقعات براش تا پا قورز ودرے دو بکم ورد چی ملک الموت راگ او سایت واغست پا دیو مرکی یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سلویخ تو کالو چی پیغمبر شو او دیار لسکالے پا مکہ کی تیر کلی دی نو سمر عمری شو دری پنزوس او دا دریم کال دا ہجرت یعنی شپک پنزوس کال دی یو انسان عمر دی شپک پنزوس کال او اگر یومیاش پا شڑکی او پا دی علاقو کی پروتی دیر پارا چی مسلمانان کامیاب شی واللہ اسلام و مسلمانان اللہ عزت ورکی شپک پنزوس کال دی یو انسان عمری او یو خزی نره لکسنگ چه مو یوی خزی پوزی لرا وستیو یوی را بانی اغا دین دڑی وڑی کڑی ده دو بچو را بانی دین دڑی وڑی کڑی ده طول ده پسی شا تا امتو ده خزی وی ده بچیو خپلوانیو خیٹه وا همی انسانو سنگ چه مو انسان آنیو ده خیبا وجود ده طول سبرونه در دیر پارا چه اللہ ده مخلوق بچ کی دسنا جہنم نزک اللہ سوئی وما ارسلناک الا رحمت للعالمین رحمت للعالمین وجد دا سنگ رحمت تے رحمت دیسی دے چی طول عمر بدی کوشش کی تیر کردے چی دا مخلوق جنت تلارشی پیریان دی او کاغی انسانان دی رحمت شکر جو دوبار اللہ یو سر زمان ملاقات پا جنت الفردوس کیوکی چی صرف یو پر دغا مبارک مخوینو او دغا مبارک بدن وینو او دغا مبارک انسان وینو دغا دا خوگی خبری وورو کم چی زمان دا ہدایت تا پار دومر سختی تیری کلی دی نو یو میاش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سفری دا پا کم زگی تیر اکڑا وزو امر علاقہ کی تیر اکڑا اگین بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس راغ مدینہ تا پا دغو روزو کی یو واقع را پیخشوا او اغا لکعب ابن الاشرف قتل او دا اغا مرداری دل تا دیر فائده من واقع دا او پا دیکی دیر عبرتونا او درسونا پراتی دا مسلمان دا پارا کعب ابن الاشرف سخ یهودی سخت او اسلام او مسلمانان و سر دا دپشان دشمنی پا یهودو کی چانکوالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تنگو اللہ بسی بے بدی ردیوی مسلمانانی تنگول دو مسلمانانو خزی تنگولی دیر جرمون پا دکی راجم شیو دده خپل خاندان چی داغی تولی کی قبیلت الطی او بے پا غی کیو شاخت بنو نبحان دد آغی نده او موری پا بنو نظیر کی دا بنو نظیر چی کم یهود تی
بانتهاء مالدار انسان او دمر خائص ولا الله ورکڑا او دمر خائص چه پا عربو کی چه بکل چا پا خائص من دی مثال ورکووی دیسی خیستو لگا کعب بن الاشرف او دا دلیل لی پا دی بانی چه خائص دا جسم فائده نور کئی کل چه خائص دا ایمان نی او دیسی دیر بوینی او کل مثالو گورا بلال رضی اللہ عنہ تک تورو نسبیم کمزوریو باڑینام کمزوریو خو آغی انسان اللہ ولا زینت تصور کرو دا ایمان نسوم را خیستشو کعب ابن الاشرف بانتها خیست انسان او دا خائص مشهورو پا عربو کی خوچ ایمان نونو آغا خیست انسان بدرنگشو خب یادا چی بل صفت پتا کی دو یوخو مالدار او دیر زیاد دویم دا چی مشرو او دریم دا چی دیر بانتها خیستو او سلورم دا چی دیر تکڑا شائرو او دیسی شیرون بے نوی چی سوچ بے کو چی تب او سر کین استی او بدو توی چی شائری شروع کرن دقشان بے شروع کرن او پای کی بود ریدونو پا منسکی تو مر خودی تکڑا شائرو چی کرد دیت خبر را ورسیدو چی مسلمانانو دا بدر پا غزا کی دا قریش اغا سرداران او اغا مشرانی مردار کردی نو چی کرد دیت دا خبر را ورسیدو دا خبر اکڑوی دا زر رشتی او را باوی احقن ها دا دا خبر رشتی دا که اغو تی او رشتی دا وی دا خود عرب و مشرانو دا کم چی وجل شوی أشراف العرب وملوك الناس تأخذ خلق باچايان ومامولي خلق خلو زلطة بالله قسم خرم كدي محمد صلى الله عليه وسلم پر اشتيادا كسان وجلي نبيزة من دبارة دزمكي دديشانا دملانا دزمكي دخير دورا چيز دوم رخير مشاران دي سلي ختم او مامولي مشاران نزيني بيا مقبل دنیا كيسا كو خب بيا منتظار كو چرا کی دیش دا خبر دروغ خود چکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپ اسراغ مدینی تا او دتا پتہو لگی دا چی او دا خبر خورشتی نیدے نو بیاد دا صحیح دشمنی اگر اخکارشو اول کاری دا شروع کو چی با پیغمبر پسی با اشعاروی او پا دی اشعارو کی با اغا پا بدو بدو صفاتو پا بدو بدو القابو سر یادو دا گستاخی کولا دویما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دشمنان سپت بے کو پا شیر و شائری کی دریم دا اسلام دشمنان بے پا شیر و شائری سر گرمول چی دوی را گرم شی او پا دی پیغمبر و مسلمانان بندی عملو کی سلورم کار دا مسلمانان و خزی بے پا شیر و شائری کی یا دولی دا دی دا پارا چی دوی و شرمی گی او صرف داری چی دغی کاری کرے با قریش پسی دا مدینین مکی تا تلو دا مدینین دے سور شو اولاد مکی تا نو آل تا دیو کسر دی رشو المطلب ابن ابی وداع اغسر دی رشو کار بیسکو دی کابی خواه تا براغ اشعار بیوی او آغا مشران بیادول کم چی مردار شید بکم زکی بدر کے ندا مشرکین قریش بتی دمر متاثر شو جاوی با پجڑا شو فشیر و شائرے کے باتوی دا دوی نباد جون چی دے با منگل صفحہ درا کی دا دوی دا دنیا نا اطلو نباد نو پا شیر و شائره که وی دا خبری را دولی و دا غوی غمی را تازه کهو دوم را با غوی متاثیر شو چه بجڑا بشو نو بیا به جذبه دا انتقام اغس شو اغا با خده را شو ادبا تی بستا سمرگرم که حمله کویو که حمله تا
تر دې چې ابو سفیان د دنه تاسو کو مشرکانو په وخت ابو سفیان رضی الله عنه نو مسلمان شوی وي تخو اهل کتابو کې تخو يهودي زمنګ د دین غره دی ک دین د محمد صلی الله علیه وسلم او دغه ملګرو وره او د کم یو لار صحیح لار ده هغه ته انتم اهدا منهم سبیلا لار ستاسو نه غلارت ګوره مشرکانو ته وي ای خباست ته وګوره لکه ته خو په اهل کتابو کې ته خو پته لري چې مشرکان خو بالکل به باطل دي اهل کتاب له بیا هم څه نسه هغه خبرې راټینګې کړي دي چې هغه په تورات او زبور او انجیل کې شتي څه نسه اګر که ډېره پکې تبدیلي کړې خو بیا هم ته رالږې او مشرکانو ته وایي چې تاسو د مسلمانانو نه غورئ او د دې مسلمانانو تذکره تاسو په خپلو کتابونو کې بار بار اورېدلې ده الله آیتونه نازل کړو ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب آيات نقول كسانو تجور كده شوي ورتبرخ هذا كتابنا يعني أهل كتاب ندويت دا يهوديان التوراة راغلي نويت نقول يدويت سكر كي ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا ويدوي جديد كافرانو تبا دا ومشركانو تبا ويدوي غردي دا مؤمنانو نام پا لارك و پا هدايت كي نو دا ال تدوي را گرم کلو ورتا تاسو خي تاسو غري او بي راغ مديني تا واپس چې څنګه راغې مدینې ته واپس نو اشعارو له زور ورکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې بدیرې دي او د صحابه کرامو بیبیانې به یادولې په خپلو اشعارو کې نو ګوره په کعب بن اشرف کې یوه بیماري نه ده ډېرې بیماریانې او ډېر جرمونه ده کړي دي یو خو یې دا کړی دی چې دشمنان د اسلام یې را ګرم کړي دي دریم پیغمبر صلی الله دویم پیغمبر صلی الله علیه وسلم تنکړې هغه بسې بدر دی ویلې دی د مسلمانانو خزی یادې کړي دي او داسې نور ډېر نقصانات دي چې هغه د ده لاسه شوي دي هله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خولې نه دا خبر راووت من لی بکعب ابن الاشرف څوک به د کعب ابن الاشرف نه ما دمه کې ولي يا رسول الله فإنه آذى الله ورسوله تازيت رسول الله تود الله بيغمبرته خاغي ديسي مسلمان خلو جي بيغمبر دا خبرو كي وغلي باتش سوك دي جي دا كعب قصب ختمكي مخامخم سوك ناستي نا مخامخ جي كم ناستي دا غدي من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الله يبقى مؤمنان صلوك سلي دي الله وزير اشتنا كده ده كم جي ده الله سر كده ونو آغا سلينا زو مخامخ سنگ جي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده خلينا ده تكي هوتو جي ملي بي كعب بن اشرف سوق بكعب نما دمكي بدغوخ كيو زوان تنكي زوان محمد ابن مسلمة رضي الله عنه غبا سيدو يا رسول الله زبه كما أنا يا رسول الله زه تاسو سغوالي تي ختمي كم رسول صلى الله عليه وسلم نعم ختمي بي ويا رسول الله إجازت را كده ختمه إجازت تي ويا رسول الله خطاب سي بسويما ځکه چې جنگ خو وی دوکې ته جنگ څه ته وایي دوکې ته وایي نو په تا پسې به یا رسول الله څه خبرې کومه اجازت ته وي او اجازت ته د ځان سره نور داسې ځوانان وکتو یو دی شو محمد دویم عباد ابن بشر او دریم سره ابو نائله چې د هغه خپل نومو سلکان ابن سلامه رضی الله عنه او دی دی بګړي قیمتي سړی مرګري کړی دا بونه اله ځکه چې دی د کعب بن الاشرف رضایي رور دی او بل وسره الحارث بن اوس رضی الله عنه او بل ابو عبس ابن جبر رضی الله عنه نو محمد بن مسلمه یو
عباد دويم ابو نايله دريم سلورم حارث او بينزم ابو عبس نسوك سانشو بينزا خدا بينزا دي سيدي لك بينزا سوا بينزا دي سيدي لك ها بينزا سوا چتا پا دي نسبت وتنگو رجي لك زمان چي بينزا كسانش دا بينزا دي سيدي لك بينزا سوا زوانانو دا زمواري پا سر واغسته چي يا رسول الله من بدا کارو کو سيده وي كي رسول صلى الله عليه وسلم محمد بن مسلمة وي تي مشر شوي ذا تدري كار سي مشري دا كار بتا انجام ترى سي اخي بس لكي بيا مطمئن يا رسول الله اجازت تي زبا سويم گره بتا بس و تي او ازا اس خبرنا نو ديزي كي او فايدا اخي دا تا كمي خبري چرا رواني دي و دكري دي نو دا خود کفر خبری دی نو دا سنگ کلی دی او دا پیولی نده کافر شوی علماء دا غیر دیر جوابو نکلی دی یو جواب دا غیر داده چی دا دیسی واضح خبری ندی کلی دا کفر بلکه ایسی اگر خبری تاو را تاو کلی دا نو بدی نکافر کی دویم بازو علماء دا جواب ورکلی چی دا اجازت دا تمیلو شوی دا چا دا طرف نا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طرف نا نو زک دینه دا کافر شوی بدی خبرو سرا نو رکی دا خبری بل مسلمانو کی نو غبی کافر کی خواہ بل مسلمان پا آغا وقت نا کافر کی گی چی کلب کافران زور راولی بعض علماء دی علماء اللہ دیر اچت ذہن ورکڑے وی پا دبانیم زور زبردستی شوی لزکی دا خبری کری سڑے حیران شی چی کعب ابن الاشرف پا دست تورا خونا دے خودی بسر چی مات دا پیغمبر ببارکی سوو ہے گڑی وڑی نو کمزی کی زور زبردستی اکڑا وی زور زبردستی دیسی اکڑا چی آغد اسلام سر دم را دشمنی شروع اکڑا چی دی مجبور کو دی خبر ہوتا نو دی یو قسم سشوا زور زبردستی اگر که دا جواب لگ دیسی اگر را تاو شوی دی خوبیام دیر فائدمن جواب دی نو دا مشهور جوابات تی چی علماء اکڑی کل چی دی لار محمد بن مسلم رضی اللہ عنہ لارد کعب سر ملاقاتو کو جلی کعب کورتا سولی دلے اقلائی وسمشتی با مدینہ کی لارد شیو عبرت تی واخلے ان فی ذالک لعبرہ ایک عبرت تی وسم دیسی قلائی جوڑا کلی واچی وسم تم تورشی حیران بے زیچی کلا اول پر دا قلائی لارد وما اغا ابادی ولی دا واغ کمری ولی دا کمی چی دا جوڑی کلی دی واغ سوار لسر پاس سوار لسو کالوش وسم آغا آبادی پورا نده ولی دلی سیست ولی دلی دمرا مضبوط خواه آبادی وا او دمرا پلن پلن دیوالونه چی گاڑه بلا پاست لیش او پاست تری قصر آغا دی کمرور تا دروازه جولی کلی دی او پاست تری قد کزیدو راوتو انسانو تا حیران شی نو دی سخ مال داره انسانو بانتها خود مسجد نبوینا لره و دیر دا خوز دا کورونا دیر شو یو هر سن اجده شو پا وقت خل لره و باغونا و پا خواه شاکی طور وسم التا باغونا شتی وسم چی لرشی ویرن و خواه شاکی وسم باغونا یده کجرو و پا آغازی که بده و سیدو و کل چی بده بسی محمد لالو او ده سر ملاقاتو کو و تویوی وی دا سره نده اشاره رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو وی دا سره چی را غلی ده نو زمانگ نمالون واری او ستڑی کرو او غریبانان شو منگ ده دلاس کعبو توی سبرو که نور بر سرم دیر سسوشی دا خلا ابتدار سبر که و گور مخیتا منگ ده تویلی و جلزان نقم اقلان مجوڑوی او دی سڑی بسی مزید دی خبر نی جا مخامخ چی کم سڑی دی باغبان اخبر اطول دنیا قربان ای او تلک سبرو که علاج بدلو کی یخ بکی دی ازل دا بڑا سو عرص بدلو بسی اگو تیوی من خوی تابیداری شروع کردی دا محمدو تیوی چی من خوی تابیداری شروع کردی دا او سواپس که دی خو تیم نشو لیکی چی او پیرم اعلان کردی او سنگ واپشو وز دیسی دا چی پا انتظار ناسیو چرتا سا حدیثا برایشی آغا انتظار کیو
اخو تی زمان سغواری پریدی اغن او زمان خوال راغلی سوی وی بس غریبانان شوی نوی سو وی کسی کجوری راکی قرزی منگل راکی کجوری و دیسی کجوری نیچی معمولی کجوری خب کافی تقریبا باز سیرتونو که داغی مقدار تقریبی مقدار لکه 200 کیلو یا سکم 200 سر پاس 200 کیلو کجوری زمان پکار چی آخو تی در بکم دل کجوری خو پا دی شر چی سشیخو برا سر گانکی کن سبال تزما کجوری واپس را نوڑی نو بیا ناغو تی ایو شیئن توری تسی شیغوالی جمگ ایدر درکو وی خپلی خزی ما سر گانکی او پا دی بتا زدہ استا یو فائده بزدہ استا انشاءاللہ ذکر کوما خدا خبر دیزی کی یاد ساتی وی ما سر خپلی خزی چی دی اغا پا گانکی کی نوی کنا ما سر بناستی که تاسو زمان مال را نولو خزی تاسو نلاری ناغو تیوی ناشنا خبری که خزی منگ تا سنگ پریدو و انت اجمل العرب او تب عربو که بطولو که خیسته انسانی ادیس انسان ساسو خبر خزی پریدی ناغو تیوی بیدیس کارو که جخپل زامن ما سر گانا که آغو تی زامن دسر سنگ منگ کینو سبال باوت خلقوی چی منا دومره به غیرت خلکی چې یو سو کجورو د لاسه تاسو ګڼشي یو سو کجورو د لاسه دا خو به زمونږ لپاره بیا شرم شو هر وخت کې به زمونږ د بچو ته خلک دا خبر را دی خو داسې کار به وکړو چې موږ به تاسو سره خپلې اصلحې کېږو که موږ کجورې راوړې صحیح ده کرام نه وړو یو اصلحې تا ته پاتې هغه ته صحیح ده لوز یو سرو کړو زه بیا راځم ته صحیح دی راشي بیا به مخې ته کار وکړو بیا بونا ایل را آگئی قمت استوی بدو کی قیمتی دیده ولی دیده اگر زائی رور دی ایمان دیتا ہوئی چی دیتا بگی بیا نگوری چی نام خامخ سوک دی ابونا ایل رضی اللہ عنہ چی را آگئی نو آگئی بلکل دا محمد بن مسلم ردان پسن خبری شورو کر اول خودوی کین استوی تا پتو چی کعب پا اشعارو کی دیر تکڑا دی شیرون شیری کی نو دیو سرم کین استو شیر و شیری دلم دیر خورت لابونا ایل نو یو بل سر یسو اشعارو ہے بیو توی وی دا شرب زوی تباشی وی زبل کار لنا غلی با و توی سک کار دی ولی وی زر دو خبر کو خو پتا بیسا تی وی بلکل پتا آمانت تی چاہتا وی ہوئے نووی نا چاہتا وی نووی وی دا سڑے چرا غلی اشارہ چاہتا وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا سڑے چرا غلی دی منگ پا مصیبتونو کی اختشوی عادتنا العرب عرب را سر دشمنیانی شروع کلی دی طولو او طول را تیوزی شوی دی او زمانگ ناغ تجارتون بند شوی دی مالون ختم شوی دی بچی وگی شوی دی منگ ستلی شوی و تنگ شوی دیر وقت دوی دیو بل سر باسو که بلکل مقشان خبر روانوی کم چی محمد بن مسلمه کلیوی بیو تو باخره که دغوی دا ابو نایلوی زمان سر نور مرگریم دی او غوم زمان پا دی سوچ کی دی زمان پر رائی دی انو زید تا پسی را ولما اوی با متاثر ملاقاتو کی نو داری چی تانا با متاثرش نو بیا با منگ با مسلمانانو کی دن نکا کار کونو کار کولی شو کر نو دیس ملگری با در آورم آقوی سی داخلی وڈی رزا بردست خبر اکر نو دیخا خوشحالو شو چی یو خومخ کرا غلب او دی سویم شو دی دویم شو دیوی نورو مرا ولما اینو مطلب دای چی لار منگ تا لار خس پاش و کولاوش و جدیسی کسان پکی پیدا شو خمتو جلس لے نور کمزور ہے کی خب فائدہ من خبر پکی دوشوا چی دوی دیسی یسو پیری تک را تگو کو محمد بن مسلم مراغ یسو پیری دا بنایلم مراغ ناغت مطمئن شو نو دوی چی بیر زن سر اسلحہ را اولو ناغب نیه ریدو و پخا خود دا طریقہ و چی کم سلی با تورا چولی و اسلام ملاقات لبا راغ نو دا با حقیقتو دا با واضح خبر و او یعنی تقریبا یقینی با وجود سلی زمان وجود لراغنه الا باز حالاتو کی نو دا دسر چی ملاقات که دا کعب سر و بیتر مسلمانانو پتولگی کی او اسلحه رو دینده با نشکی کی لازم بشکی جا اسلحی دلت سکارت خو کل چی دیده او بسر دا خبری او ناس تا پاس تا نو دا مطمئن شو چی دا سلی ما تسنوائی دوی ما تیسو منوائی نو دی سخ خوشحال و زکار روان شو
د ربيع الاول میاشوا د غزوه د زیمر په کوم میاش کې شو محرم کې او یو میاش رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم میاش سفر میاش نو په سفر په کوم راځي ربيع الاول د ربيع الاول میاشوا او سوار لسم شپوا یعنی سپومی بلکو سوا پورا وا او رنا خطه زوا دوی اراده ده ده ختمولو وکړه لاړو پر رسول صلی الله علیه وسلم پسې دا ځوانان ویا رسول نن مې اراده ده او ښه روت رسول صلی الله علیه وسلم پیاده دی بقی دی مقبرې پورې راغی او بیا ورته وی انطلقوا علی اسم الله د الله نوم ولې یوسی او بیا دوی اللهم اعنهم یلا مرسته وکړه دوی واپس کور ته راغی بیبیانی ویوی چې څنګه کور ته راننوتو او په منځه یې شروع کړو د هغوی د واپسۍ پو ابو نایله ورته د بهر نه اواز وکړو ږدی ورور دی نو په ده خو هغه ډېر د هغې سره پروت و اواز ورته د بهر نه راغی څوک یې وی ابو نایله یم څه چل دی لږ راوځه که راکوشې وي زموږ سره کار دی ښځې ورته وی چېرته روان یې دا ډېر زړور انسان و د کعب ډېر زړور انسان روان شو چېرته ځي اسمع صوتا كانه يقطر منه الدم د دې اواز نه دې ښکاري لکه وینې چې دې ساسي د کوم اواز باندې تا ته اواز وشو دې سړي په دې اواز کې سي چللی ښځې ورته ووي ډېر هوښیار ښځو اواز یې وپېژند چې دا اواز چې تا ته څوک کوي نو هغه ورته وخندل وي دا زما رور دی زما رور راغلی دی ابو نایله دی وسره زما بل رور دی محمد ابن مسلمه ده خو ټول زما خپل خلک دی وی ابو نایله وسره دی ابو نایله خو هغه انسان دی زه پیژنم په ملګرتیا کې چې غشي ته مخامخ کې د توري گزار ته مخامخ کې نو هغې ته مخامخ کېږي په ملګرتیا کې دا صفت په هغه کې پروت او ده ته معلومه وی دا خو دیسې ملګری دی دیسې ملګری چې تو ته وایي زما دپاره دې توري ته مخامخ شه او دا خپل سر جدا کړي بدن نو مخامخ کېږي نو چې بیا زما رور یې د رضاعت او بل دا چې زموږ خو هغه پلین جوړ شوی دی نو ما ته یسوم نو وایي ته بېغمه شه زه راځمه هغه ورته وی صحیح ده ابو نایله دا نور ملګري ټول پوه کړو وایي دی چې راشي دنه به سخته خوشبو ځي وجه دا ده چې دا خو یو مالدار انسان دی دویم چې دی کله د ښځو سره ملاقاتونه کوي او دی نوي ناوي راوستې نه لازم به د سمه خوشبو لګولي او د خزي بم سم خوشبو لګوري دا غینم د خوشبو راغلي په وخت کې به د خوشبو خلکو په ويختو کې ملګوله په ګيره کې به لګوله نو دنه به ډېر زیاته خوشبو زی نه چې کله دې راشي نو زه به د ته مې چیرې نه سن آشنا خوشبو دي لګولې دا زبین نکم ستا سر نو دې به وي چاو نو زه به په یو موقع باندې رانیسم خو مضبوط د ويختو نه او به زه تاسو ته اشاره کوم مخ کې کار به ستاسو دی او دې سید کابرال خبرې ترې روانې وي څنګه خیریت دی او بس ابو نایله ورته دي دغه پورې ورنه شو د شعب العجوز پورې یو خولې ورته یاد کړي ولاقه وي دي چکر چکر به وو ته څه کوې ولي کپ شپ هم لګوو ملګري هم راغلي او دا خو هغه نه ویني ملګري یې ټول او دا خبره هم ښه وکړه ځي چې ځو زما څه کار دی کپڑے وپڑے برابر کړو ویښته برابر کړو روان شو نو دی ابو نایله ورته په لاره کې وی یره وی نن شپه چې ما کومه خوشبو بین کړه دې سیمه چې ته په ژوند کې نه دی بین کړې نو کعب وی د سینې دې سره وویسته د پخر نه وی ما سره چې کومه ښځه په دې شپه پرته وه که نه په عربو کې داسې زنانه نشتې چې داسې خوشبو ته ځي څنګه چې د هغې نه ځي څنګه به زما نه خوشبو نه ځي زه د دې ښځې سره پروت وم ابو نایله ورته وی دا سر دلک بیا بین نه کوم ټیکلی مزدار بین دی او ته بین یې کهکړې نه سر یې راکته کړو او دوله په دې سر باندې لاسونه هم راښکودي په دې ویښتو او بین یې م کو صفت یې ورو کوي څه ناشنا خوشبو ده بیا دوی روان شو دسې څه وخت روان و ګپ شپ یې لګو بیا ورته ابو نایله ووی ډېر خطرناکه خوشبو ده مونږ یې مجبوره کړي یو پیر بیا بین نه کوم بینی که نه خوبه دی خوشحالی دوزه که دا خوشحالی خبره وسته خوشبو لگه او مرگره دی سیپو تو که جیره نسینه لگه را دی خواه که چیزه بینی کمزه که دیر مزدار بینسته دی کپلو نرازی
نتبا دي سر خوشالي كي خبا بشي خير جلا من قم سو كيو جدوم الخوشمو ولا قولي بتشا لي او داخو مشر سلي دي سيد دي بمشرانو كده داخو بسي پر دير خوشالي كي ويا واو بيني كي كنا ناقب بسي بيا جي دي دا سر راكتك واو دولة ويختب بين كل لحسوني بغي سراخ كودو ناغم وتمين شو بالكل چیز مشکل نیستی سوخ دیسی لار و ما قضیت او رسو پا گف شب که بیو توی خپنه شو دی بین مجبور کرده ما دی خوشبوی و پیر بیا بین نکو آتی بینی که گنده کسی دی از سری و دراکتو که دا دوانا لسونه بگی خودی و چی سنگه والا پا دی ویختو که دا لسونه که خودو او پتو طوله که چه در سر زمان با قبضه که پور راغه اوازی او کووی در اللہ دشمن دن بچ نشی وره بچ نشی در اللہ دشمن تا سنواغ زوانان وی فختلفت علیه اسیافوهم در طور و در گزار در هر طرف راغه سم حلی و سر پتا غلق ساد کیو کو خداغی سر ده پور مل نشو دی محمد ابن مسلمہ سر یو غشی دن سر را وڑا ہو غشی دن پلی خیٹ کی ورمندو دمر زور ورہ ورکو دا دی خیٹ زور واری ورہ دمر زور ورہ ورکو چی شاعت پا ملائی تی ویستو دا علی پاسانی سر وزی چی تیر لر نرا ولی پلی اندکی بے سہی لگی خو چی کر یو سڑی تا تا مخامو خولاری تا تا سو کوئی چی دن پلی خیٹ کی دا غشی ومندو پا ملائی تی ویستا چی چرک دل سوک در کی جب یو طرف کی نینا باس پر تیام زور واری میں بیچی انسانی دا دغلی وی زور ورکو او دا دب دی خیٹ کی ورنن ویستا شاعت پا ملائی تیویستا وی دمر تیز چغ کعب وحالی دا پا دغا ٹیم کی چی پا خواوشا کی سمر قلاغانی وی گور حالان که دا زی گوری دوی دیس لریزی تا پوالاو دا کورونونا دیسی آواز دا دن روو تو او دیسی چغی والا وی ملی کرما چی پا خوشا کورونو که طولو که وی یو کورون دیسی پاتی نشو چی وور بکی نی بل شوی یعنی وورونو طولو بلکو رنائی کرد چی سی چلو شو داخل سم آواز را جی ولی سوک چی پا دوی که الحارث ابن اوس رضی اللہ عنه دا ملگرو دا طولو پا دی گزار که لگ لگی دره زکی چلتا کل دوی دا اللہ دا دشمن را ٹین کو او آوازو کو ابو نائلہ چی دا اللہ دشمن دن پاتی نشی دوی اچانک حملہ کڑے باغا باندی او سختی سختی گزارونے والا اور کڑی دا حملی پی کڑی پا دی دا خپل مرگرے الحارث ابن اوس رضی اللہ عنہ سن ایسا زخمی شئے ہو و دوی ایسا چیزو اپس کارو شو سری دی جدا کو او دا زن سر را غست و اپس را روان دو چی کلی و علاقیتا ورسی دو العرائد علاقیتا کار جن علاقا دو العرائد دو مدینی خواه که بلی چوی که تو دغو سر نیشتی حارث مرگر زمان چی شو دغو شاد پاتی شوی زخمیو که دیشی دغی دلس پاتی شوی بس دوی اتال تا که نستو انتظاری و تا کهو پا دیگه چی دینو اگر آغی دو دوی پا دی قدم پا دی نخشونو پا سر روانو و دوی ترا ورسی دو خپل مرگر دزن سر کو لارو نو سنگ چی دوی دی مسیح نبوی ترانی جدی شو دا بقی دا مخبری ولی دا نو التی پا زور تکبیروی اللہ اکبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کورن رویتو خوشحال رامن دی والی ولی اصلی و تنوی دا دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم افلحت الوجوه دا مخول دی کامیابی وی دا بدنون دی کامیابی اگو تی ووجهک یا رسول اللہ استاسو مختیمی یا رسول اللہ اب بیو دا سر دیسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویدائی یا رسول اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا شکر اداکو بیچی وکتو حارث رضی اللہ عنہ پاکی زخمی شیو دا غب پاک زخم کی اخبر لاد مبارکی ولگو لی اللہ ولی دیسی روغ بدن بیا ورکو دا غزی دیسی روغ شو جی بیاتی چا تکریف دا غزی نیر آگلے زوانان اخبر کار ختم کو زوانان اخبر کار ختم کو ذکر اللہ سوئی دیس رو ببارکی
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الله ولوزي پورا کرے دغدر پر میں تدا ہے فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر الله بازو بك خپل کارون ختم کړي دو بازو په انتظار دي دا غزوانان دي چې صرف یو وینا باندې یو وینا من لی بکعب ابن الاشرف فانه آذى الله ورسوله کعب نو مسو خلاص کی الله د الله رسول ته اذیت رسوله او هغه وینا و سره ولا راوړو د څومره غټ انسان د څومره زورور انسان د څومره خیسته انسان او د څومره مالدار انسان او د څومره جبور انسان اسر راوړو یا رسول الله لسان حالهم لسان الحال داو لسان حال داو دا حالاتو داوي چې یا رسول الله دا خو معمولي ده که زمونږ د سر غواړي دا به دلمونږ دلته غوڅ کو در به یې کودره دا خو د دشمن سر دی دا خو مونږ ته جدا کول څه ګران کار نه دی که ته زمونږ نه زمونږ د سرونه غواړي دا به په دې ځای کې پرې کړو اوس به یې دلته مخې ته کېږو چې دا زمونږ سرونه دي یا رسول الله او همدوی ویلو همدوی مسلمانانو ویلو یا رسول الله خذ من اموالنا ما شئت ودع ما شئت یا رسول الله زمونږ په مالونو کې دې څه خوښي هغه واخله او کوم چې نه خو هغه بریده زمونږ په زمکو کې چې سم په کار دی غسته دي زمونږ د کورونو د استه دي زمونږ د بچی مالونه هر څه قربان دي یا رسول الله هم د قشان و دا سیر به خبرو ولا نه دي قول و فعل د دوی وینا به د فعل نه مخکې کېده او فعل به د وینا نه مخکې کېدو یو خو نن سبا مسلمانان دي خبرو ټاکوایي دي دوی سیب د خبرو وای خو عمل نشتی د عمل کمزورتیا او صحابه کرام هغه خلق دي چې فعل وینا او فعل قول او فعل د دواړه به د هغوی یو ځای وو خو وینا به مخکې کېده د فعل نه فعل به مخکې کېده د وینا نه او تاسو به واورئ در روان سیرت د قربانو نه ډک سیرت غزوه احد او احزاب او فتح مکه او بیا حنین او څنګه څنګه قربانیانی دی انسانانو ورکړي دا خو معمولي خبره کوم چې تاسو واورئ د کعب وجل څه دي معمولي خبره داسې غټه خبره نه ده د دغه خلکو په مخ کې دلته یو سوال زړه کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم یهود بنو قینقاع ټول ویستي د مدینې نه نو صرف د کعب ابن الاشرف ولی مرکی د چې کوم خاندان دی یا د چې وسره تعلق ساتي بنو نظیر هغوی ته ولې څه نه وایي یعنې رسول الله صلی الله علیه وسلم صرف د ده وجلو امر یې وکړو بنو نظیر ټول یاد کړي نه صرف دی نو د هغې جواب دا دی چې بنو قینقاع ټول متفق شوي و ظاهري دشمنۍ کې یعنې دشمنان خو دا نور هم دي ټول دي خو دې نورو یهودو داسې ښکاره دشمني هغه نه ده کړې خصوصا چې کله یهود ته پته ولګېدا چې کعب سهار چې کله دوی را پاسي چې وګورو کعب بلا اشرف بدن پروت دی وسری سری نشتی نو پته ورته ولګېدا او رعب را پریوتو سخ ویریدو چې دا انسان خو ګوره په دې طاقت استعمالولو کې دی صبر هم نه کوي که څه مخالفت ور وکړو بیا دې نه پرېږدي نو ښه ویریدو سخ ویریدو خو چا پکې د خلینا اوف اواز عمره ونه ویستو ځکه چې هغوی چې کعب مردار کړو موږ ورته څه یو نو په هغوی باندې غیره څه شوه ښه ډېره شوه بالکل غلی شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځکه هغو ته څه ونه وی بل دې ځکې یو فایده څومره مهربانه پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم چې ګناه د کعب ده نو قوم یې پکې نه رانیسي گناه ده کعب ده نقوم نرانی سی قد داخو ده کفر و ده اسلام خبری دی بیا راش زمان با معاشره کی ظلم تا یو کس راولا گید بلی مرکو خو مسلمانان دی خپل منس کی نو دی برا ولا گی آقا کس با تختیدلی یا بنی یا با پتشوی یا بل سو وجه بایی
نو دی برا ولگی داغا پلار با مڑ کی، یا با داغا زوی مڑ کی، یا با داغا رور مڑ کی. دا کم دین دے، کم عقل لے دا چی کار دی یو کی تب کی بل را نیسا. قتل یو کڑے تا وجنی بل پس دلیلی وجنی او سنگی وجنی. نو چی کار دے دا کارو کی داغا تربنم بیادی سی کار کی. ابتدائی دو کڑے چی کار یو دیسی کسی مڑ کو چی آغا پا داغی کسی لاس نو. ویزده که ده خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نده طریقه چی کعب دشمنی کهی نو بدلی ده چه نواغستو ده کعب نه. دلتی او بلا فایده اهمه گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده سزا سده او ده توبه قبلیگی و کنا. ده مثلا او تفصیلی ده خوزه بیت لن حاصل جواب ذکر کما. و پیغمبر بانی ایمان روله دا دا ایمان مرکن دے و دا اسلام مرکن دے او بغیر دا دی انسان مانی دا ایمان رولونا نا دا چا ایمان پورا کی گا و نا اسلام پورا کی گی. دا ایمان باطل لے او اسلام باطل لے چی سو پوری منلی نی چی او دا انسان پیغمبر دے دا اللہ دا طرفنا او سو پوری دا قدر او احترام نی کڑے. ذكرت الله سبحانه وتعالى بقرآن كسوي النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم پیغمبر بمؤمنان باندي دا غيد زانون نزيات حق دار دي زيات حق دار دي. يعني زمان دي بدن بما دومر حق نشي سمر جي دا غي انسان بما بني حق دي. دا ادب دا احترام دا واجب دي. نو جوسی سڑے راولے گی او دا دی پیغمبر گستاخی ہوکی دا اغا سزا اغا قتل لے. دا سڑے کے کافر دے خو کافر دے کافر خو واضح ہے جی کافر خو کافر نے کافر کی یو ہونا خو کافر دے او سزای سدا قتل لے. چی مسلمان گستاخی ہوکی دے پیغمبر نو مرتد شو او سزای سدے قتل لے. ہر حال کی سزا قتل. اورا بشی فتح مکی پا سیرت کی چی کل مکہ فتح شونو سی چل شیو بائی کے بتا سوا ہو رہی رسول اللہ علیہ وسلم عام ما فی کڑی و مشرکانو تھی. سوک چی پلانی زی دورا غیر ماف تھی سوک چی ابو سفیان کور دورا غیر ماف تھی اٹول. نو چی کل ورننو تو نو یو سوک سان دک کعبی پا دی غلاف پونن خطیو داغو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی بے بدی ردی ویلی او دیری تنکڑو رسول اللہ علیہ وسلم دغ ملکی داغ مردار کئی نگو را طورت مافی کئی دو تینکی دا دلیل لے با دے بانی چی گستاخ رسول سزا سدا قتل لے با توبی دے مسئلی را رازو. یو مسلمان دے گستاخی اکڑا دا پیغمبر بے توبہ ویستا نو باز علماء خلا داوی چی دے توبہ نقبلی کی نا پا دنیا کی او نا پا آخرت کی. خو صحیح خبر داری چی توبه ده قبلی خو عند اللہ من بے لازم مرکو و دنیا کی سزا سدا مرک دے اگوی ما توبه ویستی بستاو دلاللہ منس کی دی توبه دی ویستی دلاللہ و دلاللہ گناہو بخی خو بیابم ده سزا سی اگو قتلی پا دیزی کی او بلا فائدہ او اہمہ زمان دا ملکونو دا خلق دیسی شور شغرب والا دی. یعنی چیو خبر ازده کی بے پیزان پورا نا پوکی چی دی خبر مطلب سری دا گستاخ رسول سزا آغا قتل لے خدا سزا باور کئی سوک حکومت وقت خلیفہ زورور چی آغا مشری دا غصر زوری دا دا غوی کار دی دا زماؤستا کار نرے زماؤستا کار نرے. کعب ابن الاشرف دا دیر وقت نلی گیا دے پیغمبر پسی خسوک پسی تلے دا وجلو لہ چاو لے گل کسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے گل یعنی مشرہ دا روکو. نو منگ با پا دی کارونو کی دا خپل طرف نگو تی نو چی منگ با شورو گو یا پرانی گستاخی کڑو ملے کنا دا غیر شرعی طریقہ دا خو سرد دا ہوئی نو ایسوک بے مرکی ایسوک وطا سنوئی حکومت وطا سنوئی بس ستا غال ازادی دا قیامت پورز با اللہ چاہتا پوسکی
دقا مشران نبا تپوس کے تالا پا دینی مکلف کرے چیر دے مشرانو اسلام مطابق کاروانکو انو تا غوغا جوڑا کا و تا شور جوڑ کا نا تو بخبول حدود کی دن باتی کی او اللہ ستا پزلہ علیم دے چستا پزلہ کی صدی ستا غر آزادی شو بلا مسئلہ زمان پا دی ملک کی داڑی رسان طریقہ راوتی دا چی گستاخ رسول تا پول روا چی و بے ملکا تا عوام خصوصا بریلیانو کی دا کار دیر دی خصوصا پا چا کی دے پا بریلیانو کی خوش گوری نا گوری نا چی تاس خبرو کلو دوی خلاپا گستاخ رسول لجی بلا ضرور نتر و تو بودو لی راغستی دی او چگی وی گستاخ رسول کی سزا سرطن سے جدا سرطن سے جدا تکنو سنگا اول خود دینا گستاخی ثابت اول غواری گستاخی چی ثابت شیی بیام زمان استاکار ندید دا وجل وی نیمر کیسو حکومت تی بدل ناخلی بس وی صبر کوا سکوا صبر کوا ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تدا نصیحتو نکڑی دی وی دیسی باچایان برایشی دیسی باچایان چاگوی بتاو سر ظلمون کئی زیعتی با کئی مالون بدن خوری او زما پا طریقو با نی روان واضح حدیث تی زما پا طریقو با نی روان و یا رسول اللہ نو منگ بسکوی صبر بکوی صبر بکوی صبر بکوی زکی چی کتا دیسی اوزی و اجازت تا ملاوشی جز اخپل مرزی کو دیل اخپل کئی و غد اخپل کئی نو دنیا نظام طول در هم بر هم شو دقشان مسئله ده غم ده قصاص چیو سلی راولی گی بل ملکی ندی بدل بطن اخلی ندی بدل با داغ وخ حکومت اخلی مشاران با اخلی خوی سوک تا پوسنک بس بپرید اللہ تا دقشان زیناکار انسان چی واده شوی ده سزا اگر رجم ده خود زمان استاکار نده ده رجم کول دقشان ده جادوگر سزا اگر ده توری گزار ده چی سر تی جدایشی خدا زمان استاکار نده دقشان غل ده اگر سزا لاس پری کولی خدا زمان استاکار ده نده ده ده مشرانو کار ده غدر علماء قاضیان حکومت زور ایکی دو خبری دی یو ده چی اگوی با ده خبری خبورا معلوماتو کی دویم ده اگوی نبی سوکتا پوس نیشی کوله چی تا سوولی سزا ورکڑا اس که عام سڑی رو لگی او یو کس مرکی چی ده جادوگرو من بو جا سیده یقینی خبره چی ده جادوگرو ده مرکو نو بیا وز ده خپل خپل وان ده ده چی ده جادوگرو یو مرکو کو اغا برا پاسی ده با مرکی دیشی ده کنه ده دیشی اغا با ده خپل بدل اخلی خو حکومت نسوک بدل اغسته شی نیشی اغسته حکومت نبدل چی زوری اغی نسوک بدل نیشی اغسته نو ده یو فایده ده ساته چی زمان کار نده چی روزو رودونو تا ولتا مسلمانانو تا نقصان ورکو اولتا دا مسلمانانو مالونا تباکو او دا کفر تاپی ولگو پا طور مسلمانانو باندی دا طریقه پا شریعت کی دا نیشتی خو بیام منگ دا وایو چی دا گستاخ رسول سزا سدا قتل دیکی زرب برابر شک نیشتی زرب برابر شک پا دیکی نیشتی او واللہ باللہ ثمت اللہ چی دا پیغمبر گستاخیو کی او دے وجلے کی کنا زمان پا دی جسم کی ذرہ برابر دا دا پارا پا زڑکی سا شفاقت نرازی دیسی دا کنے دا دا غشان دا ذرہ برابر ولی زکر جب دیسی انسان پسی خاندلی دی و گستاخی کردی دا چی آگا پا مخلوقاتو کی اوچت مخلوق دا زمان سردار دا زمان دستر گتور دا زمان پا مور پلار پسی کسو خبریو کی مافکوی پا خزا پسی خبریو که ماف کوی پا بچو پسی خبریو که ماف کوی پا منگ پسی خبریو کم دی ماف کوی اس خبرنا ہے خو پا دی که چا سر سر رعایت نکو چی پا اللہ پسی خبریو که یا پا پیغمبر پسیو که یا پا قرآن و حدیث پوری وخاند او زبرت ناس مخلاو می چنگ کری چی او دادیر خسره دی جی خو دا غیو کار بکی وراند دی که گزاره نیشی که لکه سنگ چی دی دی بی دینو تا دووی دا کم چوی چی دا تاسو سنگ دیس خبری کوئی و دا خو ظلم دی ویچی ستا مور و کنزم ستا پا مخ کی گزاره بہو کی او ستا خور کنزم گزاره بہو کی وی
دی یو کنزل باندې زنګ بده پختنو کی جدیر وقت را رسید یو کس را لگه ده بل موری کنزلی ده آقایی که پس سوونو مری شوی دی در اگر آقای وجلی را لگه ده وجلی ده سیف ده سده لسه ده یو را پسیده ده بل موری کنزلی ده بس نو چی تاسو ده مور ده پار دون را تا پوست کوی نو ده پیغمبر ده پار خوبی غیرت پکار و پکار ده دلتا بلا مسئله آقا ده چی تاسو دو خبرو تا یا دریو تا سوی چوکی یو کله چې د مسلمانانو زنانه لاړه دغه يهودي زرګر پسې نو هغوی د څه شي کوشش وکړو هغې د پردې د ختمولو دویمه کعب بن الاشرف په خپله شاعرۍ کې د چا تذکره به کوله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو د بیبیانو د دې نه دا واضحه شوه چې د یهودو سوچ هغه یو د جنس او جنس بس زناور دی دوی تو ویلی که زناور دا یهود و نصارا دیگه زمون یه استاز ما با تی سه کتابون ویل آقا سه علاج دا پارتلو انگریزان و ملک تا بیچه آقا زی تا پوست دا ورلما ما تی ما شیخ حالات سنگو وی چی خیط می مکتو جنس و چی مخیط می مکتو جنس شاعت جی گوری جنس گست جی گوری جنس هر طرف که جنس وی کل حیوانات یو طرف تا جنی لگر روانه بل طرف تا لکو جنی نستی یو بل خکولی دی طرف تا جی بورد گوری یو بوردی لی کری دی چی دلتا کلب دی او دلتا دانس کی او دلتا جنکی ملاوی چی شا تا گوری بل سا قیسه روانه دا پا پارکونو که زن لخلق نستی پا لارو کسو که زن لنستی زکی یو کس قیسه کولو ویزا فرانس تا تلاو ما او پا گاڑی که روانو پا پول باندی نگه تاسو خیر کرده پول پا دی غاڑه که بازو پولونو پا دی غاڑه که دی پیادو دا پارزه جوڑ کلی نو پا دغا نرهی کسه که لاره که علا که جنی بلکل لگر سنگ چه اللہ پیدا کردی زینای کولا نو یما کسی یلا دا گورا ما تا وقت دا جدا روزانه با تیینه سبرو که یعنی خلق دا باز رایش دا انگریزانو سی پتو یروی کم زیتا و رسید و منگ تا پتر کم زیتا رسیدلی روڑ پا غاڑا باندی لغاڑا خزا و لغاڑ سڑای لگی دا غزیتا رسیدلی دی راست دا اون معاشره و گوره جتا تا عزت پتا و لگی تا تا دا پاکوالی پتا و لگی نو دا یهودو غر صفت تا دویم دا یهودو چالوم دا دی چی دوی پا دی منز که دا خزو دا قیسه عامه کی ولی لکه سنگ چه صلاح الدین ایوبی رحمه الله وی سبحان اللہ دیر ناشنا خبره کرده وی پا کم تورا باندی چه ده خزی سوره ولگی ده تورا کار نکره پا کم تورا باندی چه ده چه سوره ولگی ده خزی سوره ولگی ده تورا کار نکره نو زده ویما کم زده چه ده فحش تصویرانو و پیلمونو او سندرو سره او دا غلط رابطو سر او دا غلط تعلقات سر عدد شی دے بے دا ایمان سر سکے نو دا یہود غٹ دا میشن دا قدر او دیر حد پوری کامیاب شوی دی پہر میشن کی دوی فیل شوی دی جنگ دوی نیشی کولے منگ سر الحمدللہ مخامخ جنگ خو قطع نیشی کولے خو صرف ایچی مسلمانان خراب کرو گنا ای با دیزی کی خراب کرو جنکو دا تصویران پا موبیل که چی گوری عرضی که تصویر دیده جنی رابطی آسانی شوی درانه درانه خلق و شرمیدو والله لازیم درانه درانه خلق و شرمیدو ما تا معلوم دی ما تا شخصی زبی جنما چی آقا غریب پا دی سوچ که دی چی ما مالو گر تو دا کور خیل ساتمو لوری یا خوری لگی یا لکانو سر رابطی کئی دی یهودو ادرانه درانه مسلمانانو پشرمونو و شرمون ایمانو نه کم زیتا و رسیدو دقی تا ناستی تصویر کتا گو برگه تصویر کتا گو برگه ما تا استا واقع باین کرزا منزل را اطلا ما او دو ما شمانان ناسو عربیانو او دوانو پا دی موبیل باین سر دیس را کتا کرد و دا کور مغی تا ناسو پا وڑی باینی سلا پاس نزب جیزی ورخکارشو ما سکوی یا چی موکتو دن نا نو پیلم روانو جنسی ما وقتی سو خبری وارولی نسیت میتونم که داغ زینا وی و تختی دو خنور زمان وسط رسید. او عمرون به دیسی او دولت دیار لسکار دغی کیو. دیو بتراتین کیچلویی شدی کارون نه.
دی به رائټینګ کې مونږ زه به نن دا خبره لږه سپا کوم او خفه کېږي به نه. یو نقصان خدا شو چې زمونږ نه دین پاتې شو، د شهوت د انسان نه دین پاتې کوي. لکه یو سوچ به ستا بس یو دماغ نشه شي نشه خزه او خزه، یو ریاض بالله لک و لک. دویم کار د یهودو چال ته ګوره، زمنګ سړی خراب کړو د غوی مردانه طاقت ختم کو، نو د غوی خزر ولګی دی په نور ولکانو بسلاړي او د غوی خپل شهوت پوره کړي د یهودو د لاسه. زما ځوان د دیار له سکالو په عمر کې لغړ پلم ګوري وغه ته شهوت په خپل پوره کړي دی، به سباله خزه وساتي، د دې به سباله بچی پیدا شي. دویم دریم سلورم واده خو پرېږده، دا خو د ځوانانو کار و پوخه. خو ما ته دا وایه چې دا ځوان به یوه ښځه وساتي، یوه به وساتي چې د ده د دیارلسو کالو د عمر نه څوارلسو کالو د عمر نه د دا قیصې کوي. ما له به دا ګرنټي څوک راکړي چې دی به خپلې خور ته څه نه وایي. دا فلمونه چې وګوري د ده نه زناور جوړي که نه جوړي، زناور دماغ نشه شي نشه بالکل. د دې ټیم کې نه مور پیژني او نه خور پیژني او نه لور پیژني او شوی دي دي سي. اوس په انټرنیټ هر چا سره چې لري دي سي واقعیت کې نم دي دي دنیا واقعیت شوی دي. لور سره زنا وکړه، مور سره وی وکړه، خور سره وکړه، ابل وی نو دي پښتانه نه وسو رور د خور سره واده کړو لري مو کنه وی دي لري مو کنه. دا پښتانه نو مسلمانانو کنه مسلمانانو ورور د خور سره واده وکړه، د برکت د دقې انټرنیټ او فحاشي د چې يهودو به مکه خوره کړی ده. دا مته اوس نن ګوره حقیقت بیان کو او په دې ومانه کسو خبکی الله دې خوشاله کی. خو زه خو دې څوک نه خوشاله ولې چې حق پټ کوم او خوشاله کوم. نو دا د يهودو ډېر غټ چال لې چې موږ یې مصروف کړو بس کې په شهواتو کې، او دویم کاری دا وکړو چې موږ یې مصروف کړو په نشو کې. او زموږ ځوانان د پول لاندې ناسي، په مقبره کې ناسي، په باغچه کې ناسي، او دغه ستنې وهي، او دغه اشیا ورسره یو هغې ته سګرټ نیولی او دا سګرټ یې ډکوي. دی خبر دی چې په دنیا کې څه کېږي د مسلمانانو سره؟ نه دی خبر. دی خبر دی چې قرآن او حدیث بنی عمل کمی درجی تر رسیدلی دی، څوک یې مني که نه مني. هغه د خپلو چرسو غم وړی، د خپلو هیروینو غم وړی، د خپلو پوډرو غم وړی. نو دا د هغوی هغه طریقه وه چې د ډېر حده پورې په دې کې هغوی کامیاب شوي دي. الله دې زموږ د ځوانانو زموږ د ښځو دې الله حفاظت وکړي. الله سبحانه وتعالی دې موږ د فحش کارونو د فحش فلمونو د فحش تصویرانو نه دې الله موږ لرې ساتي په امن او امان کې. حدیث زموږ د درسو اختتام ته ورسېدو او ان شاء الله پر روان درسونه کې به بیا غزوة بحران او دغه شان یو سریه سریه زید بن حارثه د هغې تذکره او د هغې نه بعد بیا د په اسلام کې یو ناشنا غزا غزوة احد د هغې سیرت به شروع کېږي. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوهږي په قرآن او حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کې، او څنګه چې الله سبحانه وتعالی موږ په دې مبارک جمعات کې یوځای کړي یو دغه شان دې الله موږ او څوک چې دا پروګرام ګوري او څوک یې چیني او څوک یې چې اوري الله دې موږ ټول په جنة الفردوس کې یوځای کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.